بس دلته نور سنشته بیل جنگ لیونیا دی خار کی مینا مغاړه ملنګ لیونیا وس دلته نور سنشته بیل جنگ لیونیا دی خار کی مینا مغاړه ملنګ لیونیا زما د مجبورۍ نه خبر نه و خو ویلې زما د مجبورۍ نه خبر نه و خو ویلې چې بیا دلته رانشي یبه ننګ لیونیا د دغه سرو لمبو نه دی څه هم ترلاسه نه کړو د دغه سرو لمبو نه دی څه هم ترلاسه نه کړو بس هسې دې ځان وسېزو په تنګ لیونیا یاله دې زما د خولې خبره ومنله چې ځان دې په نشو کړلو بدرنګه لیونیا یا اله دې زما د خولې خبره ومنله چې ځان دې په نشو کړلو بدرنګه لیونیا زه هغه ستا میر یمه د تورو تورو غرونو زه هغه ستا میر یمه د تورو تورو غرونو ته راشه لږ خو کینمې تر څنګ لیونیا اوس دلته نور څه نشته بې له جنګ لیونیا دې خار کې مینه مه غواړه ملنګ لیونیا او دې خار کې مینه مه غواړه ملنګ لیونیا.